حضرت جابر بن سمره رضی الله تعالی عنہ نے روایت ته فرمایي چې یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو، اصحاب کرام جدا جدا ډلې ناستو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په ما څه چل شوی دی چې زه تاسو لره جدا جدا ډلې ګورم. د دې حدیث روایت ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، د دې حدیث مطلب محدثینو داسې بیان کړی دی چې دا اظهار د ناراضۍ دی، یو خاص اندازه د ناراضګۍ ده چې مسلمانان په خپل منځ کې ډلې جدا جدا ناست دي. ښه خبره داره چې مسلمانان په خپل منځ کې جوړ وساتي، د یو ځای مجلس کول، ناسته کول، دې سره مینه محبت پیدا کیږي، یو بل سره نزدېکت پیدا کیږي. او جدا جدا ناستې او بیله بیله ناسته، نو دا کې هغه جوړ ختمیږي، د مسلمانانو منځ کې اتفاق ختموي. د دې وجې نه چې کله موږ تاسو ناسته کوو، په کار ده چې موږ تاسو د مینې محبت اظهار وکړو، یو ځای ناسته وکړو، داسې ناسته وکړو چې د هغې نه د اتفاق بوی راځي، د مسلمانانو منځ کې د مینې محبت اظهار ته کېږي، د اتفاق اظهار ته کېږي. داسې طریقې سره ناستې ونه کړو چې د هغې د وجې نه اختلاف پیدا کېږي، د اختلاف بوی ته راځي، د مسلمانانو د جداوالي بوی ته نه راځي. د دې وجې نه د ناستې آداب دغه دي. د خوب په باره کې نور باره کې آداب بیان شول، نو دغه ادب د ناستې په باره کې موږ زده کړو چې کله مسلمانان سره ډېر وي ناست وي، چې یو ځای ګرد چاپېر کښېني او په مینه محبت خبرې کوي، اظهار کوي، دا د اتفاق علامه ده او نښه ده. د دې وجې نه د ډلبازۍ نه اجتناب وکړئ. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.